بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه ارے یا مونږ ویلی شو سبسکرپټډ ویریبل یا ورته مونږ لیست ویلی شو ان کیس آف چې کله مونږ سره یو لینیر ارے وي. دا مختلف قسم نومونه مونږ سره استعمالیږي. ټیبل هم ورته په بعضې لینګویج کې یي. دا یو سپیشلایز یو ډیټا ټایپ دی، یو ډیټا سټرکچر دی چې په کوم کې مونږ سره د یو سنګل لیبل لاندې د سیم ټایپ ملټیپل ډیټا مونږ سټور کولی شو. نو په د تیر اگزامپل کې مونږ وکتل چې مونږ سټیټیکلی یو ارے څرنګه ډیکلیئر کوو. راځئ چې په یو بل اگزامپل باندې وکړو چې مونږ به سټیټیکلی یو په نیکسټ اگزامپل سره څرنګه مونږ په یو سنګل سټیټمنټ کې د یو ارے ډیکلیریشن پلس انیشلایزیشن څرنګه کړی شو. فار اگزامپل دلته ما څه وکړلو، ما یو ویریبل جوړ کړلو، وغله ما څه نامه ورکړه سیریل مو وله ورکړله، او دلته ما څه وکړلو دغله ما سایز ورکړلو 10 او دلته مو پسې ایکول ولیکلو، بیا مو پسې کرلی بریکټ ولیکلو. فار اگزامپل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 او دا ما سره څه شولو، دا په یو سنګل سټیټمنټ کې دا اوس مونږ څه وکړلو، ما اصل کې ویریبل ډیکلیئر کړلو او دا یو سپیشلایز ویریبل دی چې دغه ته مونږ څه یو، دغه ته مونږ سبسکرپټډ ویریبل یو یا ورته مونږ ارے یو. څه له ورته ارے یو؟ ځکه چې ارے کې مونږ سره د یو سنګل لیبل نه لاندې ملټیپل ډیټا چې څومره مونږ ولا سایز ورکو دا سټور کولی شو په یو سنګل لیبل لاندې. نو دلته مونږ څه کړی، مونږ یو سیریل په نامه باندې یو ویریبل کریټ کړلو او په دغه ویریبل کې مونږ 10 لوکیشن کنیکټینګ کنزیکټیو میموري لوکیشن دا هم پکې کریټ کړل. اوس په دغه کنیکټډ کنزیکټیو میموري لوکیشن کې مونږ ډیټا چې کله اچوو نو دا پکې مونږ سټیټیکلی هم اچولی شو، ډاینامیکلی هم پکې اچولی شو. اوس مونږ پکې سټیټیکلی څرنګه اچوو، په تیر اگزامپل کې مونږ ایلیمنٹ بای ایلیمنٹ چې کوم ډیټا انیشلایزیشن دی سټیټیک او وکتو په دغه کې مونږ ګورو چې آیا مونږ کمپلیټلی ان د فارم اف سیټ یو ډیټا اساین کولی شو په څه شي کې، په یو ارے کې یا نه شو اساین کولی. نو دلته مونږ څه وکړو، مونږ یو بلاک اساین کړلو، بلاک هم اساین کړلو. په بلاک کې مونږ سره ملټیپل ویلیوز دي، ملټیپل ویلیو مونږ اساین کړلي څه شي ته، یو سنګل ویریبل ته چې په هغه کې د 0 انډکس نه تر 9 انډکس پورې مونږ سره میموري لوکیشن ریزرو شوي دي. اوس مثال په تور باندې که زه وغواړم چې زه دا پرنټ کم چې آیا دا ویلیو ما سره رښتیا په د سپیسیفیک پوینټ باندې سټور شوي که نه، نو دلته به زه څه وکړم، زه به ولیکم فار اگزامپل انډکس 0. په انډکس 0 باندې ما سره په دغه سیریل کې به یو ویلیو سټوري، کومه ویلیو به سټوري هغه به مونږ اوس وکړو. دلته به زه څه وکړم، ما ولیکلو ای ان ډي ال. فار اگزامپل دا پروګرام دلته به لاندې راشم، دلته به زه څه وکړم، دلته به زه ولیکم چې ګیټ سی ایچ دا ما څه کړلو، د سکرین د ودرېدو دپاره پورې سکرین ما ته ودروه، د آوټپوټ وینډوز ودروه چې کومه پورې ما یو کی نه پریس کړی د کیبورډ نه. دغه نه بعد به زه څه ولیکم، زه به ولیکم ریټرن 0. ریټرن 0 مې ځکه ولیکلو چې دلته په مین فنکشن کې ریټرن ټایپ ما انټیجر لیکلی. که دلته زه وایډ ولیکم نو دلته بیا د ریټرن سټیټمنټ ضرورت نشته، چونکې ما انټیجر لیکلی. نو دلته ما په ریټرن کې څه لیکلی، 0 لیکلی، ځکه چې دلته انټیجر یې مونږ سره 0 یې مونږ سره په ټایپ کې انټیجر ده. اوس اولنی انډکس باندې که دلته تاسو خیال وکړو مونږ سره 1 سټور دی، ګورو چې دی مونږ سره سټور دی که نه دی سټور. نو دلته به زه راشم ارے انډرسکور 02 انډرسکور اگزامپل، نو دا ما سره یو سیکنډ نمبر اگزامپل شولو د څه شي وله، د ارے وله. زه به دلته راشم کمپایل له، دا به زه کمپایل کم. په کمپایلیشن کې مونږ له څه ایرر رانه کړو، اټ مین چې د اولنی سټیټمنټ چې ما په دغه یوه سټیټمنټ کې څه کړی، دوه قسمه کار ما کړی. دلته به بره زه تاسو ته په کمنټس کې ولیکم، دلته ما دوه قسمه کار کړی. ما کړی دی ویریبل ډیکلیریشن، ویریبل ډیکلیریشن او ویریبل هم سپیشل ویریبل دی. سپیشل ویریبل دی چې سپیشل ویریبل دی، نو سپیشل کې کوم ویریبل دی، دغه ته مونږ څه یو، دغه ته مونږ یو اریز، دا مونږ سره ارے ډیکلیریشن شولو او سره ډیکلیریشن سره مونږ سره انیشلایزیشن هم پکې شوی دی. دویمه خبره دا چې کوم انیشلایزیشن شوی دغه ته مونږ څه یو، دغه ته مونږ یو سټیټیک انیشلایزیشن. دلته ما انیشلایزیشن پلس ډیکلیریشن په سنګل سټیټمنټ کې کړی، خو دا چې کوم انیشلایزیشن دی مونږ سره دا څه سټیټیک انیشلایزیشن دی. اوس دا ما کمپایل کړلو، په کمپایلیشن کې ما له څه ایرر رانه کړو. نو په فرست انډکس باندې ما یو ویلیو اچولی چې مونږ ته لیدل شي چې 1 ده، ګورو چې دا مونږ سره 1 ده که نه ده. نو دا به دغه ځای نه زه پرنټ کړم چې پرنټ مو کړه، تاسو کتای شو چې په 0 انډکس باندې چې کومه ویلیو دلته به ورسره زه لږ هغه ولګوم چې تاسو ته کلیر شي. فار اگزامپل په 0 انډکس چې کومه ویلیو پرته ده، نو دی ما سره څه ده، ما سره ده کومه ویلیو چې هغه به پرنټ کړي. زه به بیا راشم کمپایل به کم، کمپایل نه بعد ما څه کړو، رن مو کړل. تاسو کتای شو په انډکس 0 باندې ما سره څه پروت دی، 1 پروت دی. ګوره دا ضروري نه چې زه به دا په سیریز کې پرنټ کوم. فار اگزامپل دا سټیټمنټ ما کاپي کړلو، کنټرول سی
او دلته زه راغلم دلته ما څه وکړلو دلته زه راغلم انډکس فور ایگزامپل 5 دلته ما 5 کړلو نو په 5 انډکس باندې موږ سره کومه ویلیو پراته په 5 انډکس باندې ما سره 6 ویلیو پراته ګورو چې دا موږ سره پرینټ کوي که نه کمپایل مې کړلو کمپایل نه بعد مې څه کړلو دا مې رن کړو چې رن مې کړو تاسو کتای شو په 5 انډکس باندې ما سره ویلیو څه ده 6 ویلیو پراته فور ایگزامپل بله خبره ده چې مونږ کله یو دلته که تاسو خیال وکړو ما په یو سیریز کې ویلیو واچله کومه ویلیو چې په کوم انډکس باندې پاسبل ده په همغه باندې اولنی انډکس په 0 باندې راغلی پسې په سیکنډ باندې بیا پسې داسې څه لاست چې کومه ویلیو ده دا د مونږ سره د سایز نه 1 ماینس کم فور ایگزامپل سایز 10 دی نو دا مونږ سره په کوم په 9 انډکس باندې راغلی ده نو مطلب دا چې ضروري نه چې دا به ته په څه شي کې په سیریز کې باچوې زه ګوره داسې رینډملی دا ډیټا ته څه کولی شم زه ته دا ریډ کولی شم مختلف قسم چې کله هم زه وغواړم چې کومه ډیټا زه پرینټ کم نو هغه پرینټ کیدلی شي د څه شي په ترو باندې مطلب رینډملی زه ډیټا د دغه لیست نه اکسس کولی شم فور ایگزامپل دلته زه راغلم دلته مې څه کړلو 3 مې کړلو دلته به هم زه څه کم 3 به کم په 0 انډکس باندې کومه ویلیو ده په 5 انډکس باندې کومه په فرست انډکس په 9 په 3 اینڈ سو آن فور ایگزامپل دلته زه راغلم دا مې کمپایل کړلو کمپایلیشن نه بعد به زه چې کمپایلیشن مسله وکړو ځکه چې ما سره پکې د پازیټیو چینج راشي دغه ځای نه به زه دا رن کم چې رن مې کړو تاسو کتای شو په 0 انډکس باندې فرست ویلیو ده په 5 انډکس باندې 6 ویلیو ده په 9 انډکس باندې 10 ده او په 3rd انډکس باندې 4 ویلیو ده نو اټ مین چې موږ سره چې دا کومي ویلیو مونږه سټیټیکلی انیشلایز کړې وه په یو سنګل سټیټمنټ کې دا په د خپل انډکس باندې مونږ سره سټور شوې ده نو اټ مین چې ګوره مونږ کله هم ډیټا ریټریو کوو مونږ به د ویریبل نوم لیکو ویریبل دی او سپیشل ویریبل دی که مونږ وګورو که فرست انډکس دی او که لاست انډکس دی ویریبل نیم یې سیم دی صرف ډفرنټ کیږي چې شی مونږ سره ډفرنټ کیږي انډکس نمبر نو چې کوم انډکس نمبر ولا تاسو ورکوو د همغه انډکس نمبر به تاسو سره ډیټا ریټریو کیږي خو دا سیم ایگزامپل فور ایگزامپل ما یې دوه ځنه کاپي کړو کنټرول سی کنټرول ان دلته ما پیسټ کړلو لیټ چې دلته زه دغله د ټایپ چینج کوم دا مې څه کړلو دا مې کړلو فلوټ دلته څه راغلو دلته مې کړو 1.5 دلته مې 2.5 دلته مې کړلو 3.5 فور ایگزامپل دلته مې کړلو 4.5 دلته مې کړو 5.6 دلته مې 6.5 7.5 مطلب دا ویلیو زه چې کوم دا مې چینج کړله دا مې فلوټینګ ته کنورټ کړلو دا اوس تاسو کتای شو اوس که تاسو خیال وکړو دلته ما سره دا یو سپیشل ویریبل جوړ شو کوم قسم ویریبل دی دغه سټیټمنټ باندې ځان پوه کې اولنۍ خبره ده چې سیریل موږ سره یو ویریبل دی چې په دغه سیریل کې 10 فلوټینګ ټایپ ویلیو سټور کېدی شي په یو سیریز کې مطلب دا موږ سره یو میموري جوړه شوله چې په هغه میموري کې یو لیبل میموري ده لس ویلیو سټور کېدی شي اف ټایپ فلوټ نو دلته مونږ وکته مونږ په څه وکړو په سنگل سټیټمنټ کې هغه لاس فلوټینګ ویلیو سټور کړلې اوس یې ګورو چې آیا رښتیا په دغه 0 انډکس باندې 1.5 په د 5 انډکس باندې 5.6 په د فرست انډکس باندې 1.5 په د 9 انډکس باندې 9.5 اینڈ سو آن دا ویلیو مونږ سره سټور کیږي که نه سټور کیږي دغه لپاره به زه راشم دا به زه اول سیو کړم دلته به راشم array underscore 03 underscore example دا ما سیو کړلو سیو نه بعد به زه راشم کمپایل لا کمپایل باندې ما کمپایل کړلو که په دغه کې په کوم ځای کې لاجیکل ایرر چیرته وي نو هغه ایرر به ماته څه کي به ډیټیکټ کی ایرر پکې نشته چې نشته پکې نو اټ مین چې دا مونږ سره لاجیکلی کریکټ دی دا به زه دغه نه پاس ایگزیکیوټیبل کوډ دا به زه رن کړم چې دا زه نه رن کړم تاسو کتای شو په 0 انډکس باندې مونږ څه سټور کړی په فرست انډکس چې کوم مونږ سره 0 دی 1.5 په دغه بل باندې مونږ سره په 5 انډکس باندې څه دی 5.6 په فرست انډکس 2.5 2.5 ته په 9 انډکس 10.23 نو 10.23 په 3 انډکس باندې موږ سره څه 4.5 اټ مین چې موږ سره په کوم انډکس چې کومه ویلیو موږ سټور کړې ده هغه سټور شوې ده ور سره موږ څه کړله موږ مطلب دا انیشلایزیشن کې سیم طریقې کار دی لکه څرنګه موږ سره نارمل ویریبل انیشلایز کیږي په همدا طریقه باندې موږ سره چې کوم د فلوټ ټایپ ویریبل نو هم موږ سره انیشلایز کیدای شي اوس په زه بیا راشم زه به کنټرول ان باندې یو نوی پیج واخلم دلته ما پیسټ کړلو فور ایگزامپل دلته ما څه وکړلو دلته ما دغه نه کریکټر جوړ کړلو دلته ما څه کړلو دا ما کریکټر ټایپ کړلو دا به زه دغه نه ختم کم ځکه چې کریکټر ټایپ دی دلته به په ډبل کوډ کې زه ولیکم فور ایگزامپل عبدل ناصر او دلته به لږ دا سایز ولا زیات کم فور ایگزامپل دا ما 20 کړلو اوس که دلته تاسو خیال وکړو نو ما څه وکړلو یو سټرینګ ټایپ ډیټا ما په څه شي کې واچله په دغه ویریبل کې ما واچله
اوس په دغه کې په کوم انډیکس کومه ډیټا پراته ده دا ګورو چې موږ سره څه شی کی دا موږ سره کومه ډیټا را درومي. فار ایگزامپل اول خو دا چې تاسو په دغه ډیکلیریشن باندې ځان پوه کړئ دا ځای پرې ډیکلیریشن دی. ما دلته یو ویریبل جوړ کړو د سیریل په نامه باندې هغه لا ما سایز ورکړو 20 مطلب 20 کنیکټډ میموري لوکیشن ما جوړ کړل. په هر میموري لوکیشن کې به ما سره یو ډیټا سیو کیږي او دغه ډیټا به ټایپ څه شي دا به کریکټر وي. اوس که دلته وکړو نو دا ما سره یو فرست کریکټر شولو دا سیکنډ کریکټر شولو دا تھرد شو فورث شو فیفث شو 6 نمبر باندې ما سره یو کریکټر دی هغه کریکټر څه دی دا سپیس دی که نه سپیس مې موږ سره یو کریکټر وي. دغه نه بعد ما سره بیا کریکټر دی تر د لاسټه پورې نو ټوټل دا موږ سره تقریبا 11 پورې کریکټر دی او بیک سلیش 0 چې کومې موږ سره سټیټمنټ ټرمینیټر دی دا بای ډیفالټ په خپله باندې لګیږي نو په دغه لوکیشن باندې مطلب دا به موږ سره په خپله راسي. اوس ګورو موږ ته رینډملی مطلب په 0 انډیکس باندې ا مته راخستې ده په 5 انډیکس باندې موږ سره ال دی ال مته راخستی په فرست انډیکس باندې بی دی دا مه راخستی په 9 انډیکس باندې چې هر ویریبل را درومي ا مه راخستی لیټ چې اس دی او په 3 انډیکس باندې ما سره څه ډي دی. نو ګورو چې دا موږ سره دلته انیشلایز شوي هم دي که نه دي انیشلایز شوي. دا به زه څه کوم اول به زه دا سیو کم کنټرول اس په ووهم دا به څه کوم دا به زه سیو کم دلته به ولیکم ارے انډرسکور 04 ډاټ انډرسکور ایگزامپل سره دا سیو شولو. دلته به زه راشم کمپایل به کم کمپایلیشن کې مولا اس ایرر رانه کړو اټ مین چې دا یو ویلیډ سټیټمنټ موږ سره لیکل شوی دی. دغه نه پس زه به دا رن کم چې رن مو کړو تاسو کتای شوی ما سره څه شوی دی په فرست لوکیشن باندې ما سره ا ده نو ا ما سره پرینټ شوله په 0 انډیکس باندې په 5 انډیکس باندې نو دا ګوره چې 0 شو دا فرست شو دا سیکنډ دا تھرد دا فورث نو فیفت باندې سپیس دی نو سپیس خو پرینټ کیږي نه دلته ما سره څه راغلو سپیس راغلو. بیا ما سره په فرست انډیکس باندې په فرست انډیکس دا چې 0 شو نو دا فرست شولو په فرست انډیکس بی دی بیا په 9 باندې ما سره څه شولو آی شولو داسې ما سره چې کوم مطلب تھرد پوزیشن دی نو په تھرد باندې ما سره دا څه راغلو په تھرد انډیکس باندې دا 0 شو دا فرست شو دا سیکنډ شو دا تھرد شولو نو په تھرد باندې یو شولو. نو بهرحال تاسو وکتلی که تاسو غواړو چې مونږ کمپلیټ نیم د ځنه ریټریو کړو لکه دا خو که تاسو خیال وکړو پورا نیم نه دی پورا نیم راوستلو دپاره که تاسو وغواړو چې تاسو پورا نیم دلته راولو نو پورا نیم دپاره که زه یو سنګل سټیټمنټ ولیکم نو زه دا په یو سنګل سټیټمنټ باندې کړی شم. څرنګه به کوم فور انټیجر i is equal to 0 i is less than 20 او پلس i دلته راغلم دغه نه بعد به زه څه وکړم دلته به زه دا سټیټمنټ په دغه ځای نه راواخلم دا به دغه ځای نه کټ کړم نه به یې ولیکم خو دلته به دا څه کم دا به زه آی کم آی مه کړلو او دلته دا 0 چې دی دا به هم زه څه کم دا به هم زه ډاینامیک کم ډاینامیک کېدو دپاره ما آی ولیکلو دلته به څه وکړم دا مه کړلو آی شولو کلیر شولو. اوس یې ګورو چې دی ما سره څه پکې کېږي دا به زه سیو کم سیو شولو کمپایل به یې کم کمپایل کې څه ایرر رانه کړلو دغه ځای نه به یې رن کم چې رن مو کړو څه وکړلو ABDULNASIR او بقایا 20 پورې ما سره څه دی چې شی نشته که نه چې نشته دی نو دلته یې ماله څه راکړلو ماله سپیس کې خالی بلینک سپیس یې راکړو ځکه چې بای ډیفالټ دلته چې ما 20 سپیس ریزرو کړلو نو دا بقایا چې کوم سپیس دی ما سره څه شولو دی ما سره ریزرو شولو هیڅ شي پورې دا ریزرو شولو چې څومره د دغه سایز دی نو د دغه سایز 20 دی نو 20 د 0 نه چې سټارټ شي نو لاست انډیکس په څه شي د دغه نه یو کم نو دا ما سره د 19 پورې لاړو ګوره دلته وکسئ دلته فار ایگزامپل دا ما رن کړلو لاست څه شي پورې تلی انډیکس د 19 پورې تلی څه له 19 پورې تلی ځکه چې دلته ما سره لاست ویلیو څه ده 20 ده نو 20 ماینس 1 نو دا ما سره 19 راشي. اوس که مثال په طور باندې دلته پسې زه نور چې شی م واچم ما پسې دا م ایډ کړلو او دلته مه څه ولیکلو C++ اریز اوس دا ما سایز زیات کړلو زه بس څه وکړم دغه ځای نه به یې کمپایل کړم چې کمپایل مې کړلو اوس ته ما سره د دغه سایز زیات شولو څه شي نه د دغه 20 نه چې 20 نه زیات شولو نو فار ایگزامپل دا به ترې ختم کړم دا به ما سره هلته راسي چې کومه پورې ما سره په دغه کې دا سپیس وي نو ما 20 ورکړی او 20 نه زیات شوی و
اوس څه شی دی اوس څه یی اوس هم یی چې تا سره دا سایز زیات دی اوس پیچک کو اوس څه شی شو اوس ټیک شولو مطلب دا چې سایز چې تا سره دلته مطلب کم وي نو دلته به تا سره څه شی وي دا ډیټا نشي زیاتېدی دا ډیټا به مطلب دا چې ته 20 خانې ونیسې او پکې اچوې 30 ډیټا نو 30 خو بیا پکې نه راسي نو تاله به شیر کوي میموري بفر ورفلو ایرر به لیر کوي دا ځنه مچ شي کړلو رن مکړلو ښه کمپایل به کمپایل مکړلو کمپایلیشن سره سره تاسو کتای شو عبدل بیا پسې سپیس دی بیا ناصر بیا سپیس دی بیا فریدي بیا پسې دا دوه سپیسز شته ځکه چې دا دوه سیلز یې ما سره خالي دي نو بهرحال دا موږ چې وکړلو موږ په مختلفو ډیټا ټایپ سره static initialization او دا ډیکلریشن موږ وکړو په کې موږ انټیجر ډیټا ټایپ وکړو فلوټ هم وکړو او کریکټر هم وکړو هوپفلی لږ ډېر به تاسو کلیر شوی